جی زمان انوشا رحمان دے اور زمان فرسٹ پوزیشن راغلا دے جی دیر فرمان دے زیاد محنت کرے دے اور دے کہ زمان ٹیچرز ماں سرا دیر زیاد ہیلپ کرے دے زمان دے سسٹرز چی دی ٹیچرز چی دی اور زمان پیرنٹس اور کوئی پر زمان دیر سپورٹ کرے ہم اور دیر ہیلپ رہ سر کرے دے اگی وجہ نندن سپا دی مقام دے جی زمان اتیانا سر دے زیادہ ایس پی ایس یم بمیٹرک کے میں سیکنڈ پوزیشن راغلا دے 1096 مارکس او دا ویل ورم نو سٹوڈنٹس ته چې که تاسو په پړای کې په انټرست یو تاسو په لغړې نو هر څه چې دا ممکنه ده او که بیا لکه کووید راځي او کومه سمستر راځي هر څه راځي خو که تاسو په انټرست یو تاسو په پر سبق سره شوق یې نو هر څه ممکنه ده جی زمانو ما سایش اسرار وزر پبلک سکول سنگ ورته سواد سٹوڈنٹ یم ما د خیر سره شکر الحمدلله فرسٹ پوزیشن واغستو 1098 مارکس باندې دا خبر د لاک ډاؤن ګرانه ډیره وه ځکه چې سکولونه بند وو آن لاین کلاسز او چاته بنډیر سہولتې چاته بنئ نو په دې وجه ګرانه ډیره وه خو وړو بیا هم خپل کوشش کړی د خیر سره موږ هم کوشش کړی په دې وجه فرسٹ پوزیشن راغی او نور وړو کوم چې شاته پاتې شوی دی هغو ته بس دغه پیغام دی تاسو خپل کوشش جاری ساتئ نو خامخا الله به دلسې له هم درکوي نو ځان کامیاب وي کوشش مستقبل کې د خیر بس دا اراده چې ډاکټر میڈیکل تتلی دی انسانی فلاح و بہبود لکار کولی د خیر کامیابی د انسانیت لکار کول ما ډیر زیات پراؤڈ فیل کوم چې زما ماشومه تمشری ماشومه دا او د فرسٹ پوزیشن راغی ډیر زیات خوشاله ما او ډیر زیات محنت یې کړی دی ان رائټینګ ډیر ښکلی وو نه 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 ایجوکیشن چې دی از ویری ویری امپورټنټ خامخا ولا طالب پکار دی چې خپل ماشومان باندې سبق ووایي او ښه ورسره محنت وکړي ښه منډه تړله ولو یوازې دانه چیرې ما په سکول کې داخله کړې او بس ته پوه شو کار دی پوه شو نه شاته واپسې ښه پوره محنت د پیرنټس دی اصل اگزام زمونږ وو دا ماحول پرووایډ کول کتابونه په یو ټاپک نه پوهېږي دا په هغه متعلقه کس پسې ګرځول اصل شی هغه دی دا شاته دا منډه تړله چې دا پیرنټس لا پکار د چوه هی دا سره زیات محنت د پیرنټس و سره وکړه زمانم لایبا ګلالای دی زما تعلق پبلک سکول سنگوټا سر دی زمانن سواد پورت کی ثرد پوزیشن دی زما 1094 مارکس دی زه ډیر زیات خوشاله یم خو زه خدای پاک شکر ادا کوم دا غین بعد زما د پیرنټس او زما د ټیچرز افورتس دی چې زن دلته کی ما دا غو هارد ورک دی چې نن موږ دا پوزیشن اغستلې دی جی زمانم طه شعیب دی او زما 1074 مارکس دی او ثرد پوزیشن مې دی او جی بالکل د لاک ډاؤن د لاسه زمونږه ایجوکیشن خو ډیر افیکټ شو ځکه چې کلاسونه زمونږه تقریبا د نش برابر شو خو هغه کې بیا څه د آنلاین کلاسز ذریعہ واسه زمونږ خپل محنت وو نو بس اقا بکس مو ریډ کول او بس خپل محنت مو کوم بس الله را لسیلا را ان شاء الله مستقبل کې به ډاکټر جوړې کما او ان شاء الله چې څوک نشي افورد کولی څوک غریبانان دي هغه له بس فری ټریټمنټ ورکول کوشش وکړو ډیره مهرباني آی لایک ٹو سے تھینکس ٹو آلمائٹی اللہ for blessing me with this great honor. I got third position in Swat board. I dedicate my this achievement to my parents who prepare me day and night, to my teachers whose hard work made me able to achieve this success, and specially thanks to our principal Sir Shahistan who provide all the educational facilities which a student need and has effort made us able to achieve and grab this third position among the competitive students in Swat board. I would also like to say thanks to the administration and faculty of Usmania School and College Torwasak who support us and provide us a suitable environment for study. At last, I again very thankful to Almighty Allah for blessing me with this great achievement. Thank you all for your time. Mahnoor Ali de azal Madina Mar School sir taluq satam audience ma position che third position ma board ke agaste de tazam to par dir de ehsas of khushali khabar da za al da sar bakal Allah pak shukr ada ko zikr sida har sara hawi possible kari de ka Allah pak mumani rahim nawe kare no mo zan isum ne shukr wale ya za khul teachers aw khul parents za shukriya ta kal gwanam hawi za masra dir za mehnat kare de da gi mehnat nan nat ta natija rawati da لاک ڈاؤن چون کې سکول بند و پاغې کې نو زموږ سره ټیچرز دي آن لاین کلاسز اغست دي او زموږ سره په کانټیکټ کې خپل ټول ټایم موږ سره کوي ترڅو موږ نن دې مقام ته راشو زما نوم اسد اقبال دی پلار نوم خورشید اقبال دی او ګورنمنٹ ډگری کالج نه تعلق ساتم پوزیشن چې مې ده فرسٹ ٹو اگست په دې کال باندې امید خو نه څنګه حالات راغلي پیپر هم لکه ډېر زیات ټف وي دا ټف نه دي مطلب درې راغلي نو نمبر او چانسز پکې هم لکه دغه جوړېدو د هر چا چې دی لکه مطلب دا و چې پوزیشن جوړېدو او په دې حالات کې چې الله پاک موږ باندې کمره هم وکړو نو موږ شکریا ادا کوو
زمانہ فیاض علی نم دے دا والد سے نم محمد علی دے ماں دے سوات گرامر اسکول کے میٹرک کو زماں 1096 نمبر ہی دے وہ بس سیکنڈ پوزیشن میں دے ذرا اللہ تعالیٰ ڈیر زیاد شکر ادا کو ماں الحمد للہ اور دا چدے ادارہ اللہ تعالیٰ رحم دا سوات گرامر اسکول اور داغی دا ٹیچنگ اسٹاف زموں سرا محنت ہو داغو اسٹرگل ہو زموں سرا داغی نتیجے دیں۔